بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گران ریدن کو اللہ درکی طول روغ جوڑ وائیں. نن دو موضوع گانی دی, یو دی مونگ بیگا دری لبغاڑی لائف کی دلو دی فیسبوک نا, او بل دی مشال سیب انٹریو و دی بی بی سی سارا. زخ پل پلیران خب پیجن و خوال لبغاڑی در خب پیجن, مونگ در خب وقت سارا تر کردائی در تکلیفون هم تر کردی دی. مونگ تا معلومات کی گی چی مونگ دا افغانستان کی کرد دی جائی تا چنگ را سوالای دائیم. کسی بھی تاستہ معلوم ہوئی چپ چپس بہ مونگ کرکٹ کو چپس بم خوراک خپل افغانستان تا بم افتخارات راوڑو. نو آغا خا آغا درے پلیئران چی دی آغا مجبور شوی دی دی کرکٹ بورڈ دی خوانا چی دا رقم دارگم خبر باید وکڑلی شی. نو ما خواہش دی کرکٹ بورڈ څخه دا غدی چی برائے میرا بنی پلیئران په سیاست کے ما گڈا وائی پلیئران خپل منځ لوبغاړي خپل منځو کې ما څخه فکا وائی او نو مونږ په دې باندې خپه کیږو. دا خو درې لوبغاړي نشته که مکمل ټیم کینیم کنه بیا ما دی شاپور دی بل بل لوبغاړي مونږ په خپل منځ کې جوړونه نه سره خپه کیږي. ځکه چې مونږ ته پته ده چې مونږ اتفاق چې دا مونږ کرکټ افغانستان کرکټ بهتري چې دا دی مونږ په اتفاق کې ده او نن د افغانستان کرکټ د حال تر رسیدلی دی صرف او صرف دی مونږ اتفاق او د افغانستان د ولس دعاګانې دي. نو کرکټ بورډه برای مهرباني دی مونږ منځ کې دا رقم بیتفاقی کوشش ما کوي او دا کوشش ما کوي چې د درې لوبغاړي د افغانستان د ملي ټیم لوبغاړي د خولینا تاسو د خلکو په زړه کې زینه پیدا کړي. ځکه چې سبا به تاسو یې په دې چوکۍ یا به نه یې مونږ لوبغاړي خلاصېدان نشته. همدا لوبغاړي دي چې د افغانستان آینده پرې تړلې ده. مونږ به چې کرکټ پرېږدو څوک به کوچ وي څوک به امپایر وي څوک به څه شي. نو برائے مہربانی دخت خلاص وخ لیں. او بل خبر دی مشا صاحب دی انٹرویو شولا اغه دی ٹیمو بارا کی لیو اغه خو متا سره شیر کڑی او پمتے رہ ویڈیو کے او تو تی خبر ہے کڑی وا دی نور وی نور علی یو تو تی ا دی خبر ہے کڑی وا مشال سے بما مغز دی کرکٹ دی تو تی او دی سیاست نہ دی دی تو تی او دی سیاست مغز ماشاءاللہ استادی چ سنگ راغلے دی مون افغانستان کرکٹ دی پو سیاست پورے ڈائریکٹ پمیاش کی دی نہ ونخلو چغه ټول افغانستان ته پته ده څه حساب چی شی وشول. او بل خبره ده چې موږ شپږیزه ټورنمنټ کې څه شی وشول ولې وشول او څه کال ته شپږیزه مو نکړه دا دوه ویلې چې دا بی امنی ده او نو والله عالم چې هغه شاته څه ریزن و اتا د ادارې کمزوري وه که رښتیا بی امنی وه که بی امنی وجه نو هغه وجه څه شی وه مخکې دغه شپږیزه کېدله دغه کرکټ بورډ مشران شپږیزه کوله ښه په امن سره به تیره شوله. او بله خبره مشال صاحب دا کړې وه چې د ابراهیم نه د نور علي یو وراره ابراهیم زادران او خوري مجیب زادران مورته اخیستې دي. دغه ګډه په ما ماړه مشال صاحب هغه دوی حق دی دغه ځای ته رسېدلی دي په خپل ټیلنټ په خپل استعداد رسېدلی دي. مجیب خو ټول لیګونه ول بل د دنیا درته مجیب ته څنګه نه اخلی چې ته بیا په بی بی سی انټرویو کې دا وایې چې دغه ته مې مجیب زدران واخیستو ابراهیم زدران واخیستو. ابراهیم زدران د تا د نس کلن پلیئر دی اوس د دروش کلن ټیم پلیئر دی شپږیزه کې د اخیستی لیست کې د اخیستی دی هغه خپل په فهم دسته راغلی دي. او بله خبره دا دغه خبر نه مطلب دا لکه ته چې په ما یو داسې کې ګډه راړی لکه ما چې د خلکو سفارش درته کړی ته دوه کاله کېږي چیرمین شفیق ستانکزی دی څلور کاله کېږي سی او د اجرایی رئیس دی. که دا دوه کالو څلورو کالو کې ما تاسو ته د ابراهیم یا د مجیب یا سفارش کړی یا زه په کرکټ بورډ کې د ویښته زره زور لرم یا ما لرو نو دا تاسو دا زه. او بله خبره دغه ده چې برای مهرباني د کرکټ بورډ ځن غټ غټ مشرانو چې ما فیملی ته په لندن کې ټلیفون کړی و داسې وړې وړې غونې دمکۍ ورکړی وې چې نور علی پوی کا واغه دا او داغه دا. او بل خبره دا چې ځینې غړي وسم د کرکټ بورډ ماته ټلیفون نه کوي چې ماته دا وایي چې ته مشال پریږدا او ته شفیق ته نږدې پریږدا ای پی ایل را روان دی. زه نه پوهېږم چې دوی ماته داسې ول وایي دی د مشال او شفیق ته نږدې ای پی ایل کې چې شخصي ګټې دي که څه بله خبره ده که دوی دا وایي چې مشال او شفیق نه وي کرکټ بورډ کې ای پی ایل نه کېږي. دوی خو ای پی ایل یو سنیکسر کمپنی انډیا کمپنی ته ورکړی دی. نو کدی ای کنی هغه کمپنی ودا کې ټورنمنٹ لیگ په مخ بوزي او بیا هم کرکټ بورډ نه په اخر کې دا ریکوست کوم دا درخواست کوم ټول غنانو په مخ کې چې برای مهرباني مونږ پلیران په خپل منځو کې په سیاست کې ما ګډه وای او مونږ پلیران
په منځ کې اختلافات ما راولی، مونږ یو بل سره پیژنو، 15 کاله مې یو ځای سره تیر کړي دي. دا وړې وړې خبرې مونږ سره تیریږو، نو علاکه دوی د پرون کومه خبره کړې، نو علاکه زه ته نه خفه وم، نو علاکه شپور ته نه خفه، نو علاکه ته نه خفه شو، نو علاکه دې مونږ منځ کې بې اتفاقي راشي. ځکه چې مونږ د پته ده چې مونږ پلیرانو منځ کې بې اتفاقي راتلل د افغانستان د کرکټ تاوان دی. نو برای مهرباني تاسو د افغانستان د خلکو په زړو کې ځای نشه پیدا کولای چې د خو درې پلیران دي چې د مکمل ټیم درته لایف شي بیا هم نشه پیدا کولای. برای مهرباني پلیران منځ کې بې اتفاقي مه راولی. او نور زه څه ویل نه غواړم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.